بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نننی چې زموږ کم کلاس دی هغه په سیلري سیستم باندې دی که نه. ګورنمنټ سیستم زموږ سره سیلري خلک وایي بجټ 10% شو 20% شو دا سیلري څومره انکریمنټ شو. لکه زه دلته سیریل نمبر نیم ډیزیګنیشن بیسیک سیلري انکریمنټ نیو سیلري ګوره په پورې زه رالم دلته دا ما سلیکټ کړم. دلته لیکم سیلري سیستم زه اوس دلته لیکم مادر سنټر سیلري سیستم سیریل نمبر نیم ډیزیګنیشن خو پیژنې عهدې ته وایي ډیزیګنیشن. دلته به راشئ سیلري اولډ سیلري دلته سپوز اوس 10% سیلري انکریمنټ شو نو 10% انکریمنټ ها. دلته به راشو نیو سیلري نوې سیلري د څومره شو سکور ورته نیو سیلري کلیر. اوس دلته لیکم سیریل نمبر 1 2 3 4 نیم اسد خان علي کلیم. صحیح شو. ډیزاین اسد چې کوم دی پرنسپل دی صحیح شو. او دا خان چې کوم دی دا دی ټیچر. دا بل چې کوم دی علي دی کلرک. صحیح شو. دا هر عہده ورکولی شئ کمپنۍ دپاره هم شئ کالج دپاره هم شئ. لکه کوم ارګنایزیشن ځئ هغې کې کوم امپلای لکه بینک کې به منیجراني. صحیح شو. دغه شان هر ارګنایزیشن کې د دې خپل خپل امپلای چې کوم دلته به ولیکو کلاس 4 لکه اوس سپوز د پرنسپل زړه سیلري د 80,000 اکائی د هائی 5,000 10,000 ها. د ټیچر د 40,000 اکائی د هائی 5,000 40,000 د کلرک ته 25,000 د کلاس 4 د 15,000. صحیح شو. اوس بجټ شو په بجټ 10% انکریمنټ شو زموږ سره. دلته به راشم از ایکول ټو صحیح شو سیلري سټیریک د زکات هغه فارموله ده سټیریک 10% ولیکئ. څه ولیکئ؟ سیلري اولډ سیلري سټیریک 10% د دې 80,000 به اوس 10% دلته راوځي نو د سیلري دومره 8,000 انکریمنټ شو. څومره؟ 8,000. هم اوس ګوره دا فارموله د ټولو دپاره سیم ده. دا فارموله د ټولو دپاره سیم ده. کلیر شو. اوس ګورئ په 10% په د 4,000 زیاتېږي د به 2,500 زیاتېږي د به 1500 زیاتېږي سوري از ایکول ټو اوس نیو سیلري اوس دا اولډ سیلري پلس انکریمنټ اولډ سیلري پلس انکریمنټ. اوس ګوره د اولډ سیلري 80,000 و 8,000 انکریمنټ شو د نیو سیلري زموږ سره څه شو 88,000. کو چېرې دا بجټ 20% یې اوس ګوره ورته 20% دلته یې فارموله کې چینج وکړئ 20 کوي 20 مې کو. صحیح شو. بیا به د 16,000 زیاتېږي. صحیح شو. دا ډریک کوي کلیر ډریک مې کو د 16,000 د 8,000 صحیح شو. دا هم 20 کوي بیا. صحیح شو. مقصد دا چې کم پرسنټ بجټ وخیجي تاسو طریقه زده کوئ هغه پکې انټر کوئ. اوس د 80,000 و 16,000 انکریمنټ ته ولګي د 96,000 شوه. څونه شوه؟ 96,000 شوه. اوس ګوره دا ما ډریک کوم ګوره
د 40,000 و 8,000 ته انکریمنټ ولګېد 45,000 د سیلري شو. صحیح شو. دا زموږ سره سیلري چې بجټ وخیږي 10% 20% که نه جون کې چې زموږ سره کم بجټ خیږي ګورنمنت امپلای لپاره چې دومره پرسنټ سیلري زیاته شو د به اماونټ څومره راځي. خو خیر سیلري به زه یو بل سیستم هم تیاروم په هغې کې به مونږ وایو چې بیسیک سیلري څومره ده ګراس پې هغه ډیټیل هغې باندې به زه انشاءالله بله ویډیو تیاره کړم.